سلامونه دوستانو، که چیرې تاسو په کمپیوټر کې یو فایل لیکلی وي او هغه تاسو رنیم کړی نه وي، ستاسو څخه ورک سوی وي او یا داسې چې ستاسو خپل کمپیوټر ته نوی پروګرام ورکړی وي او ستاسو په ډرایو کې یو فایل وي چې په هغه کې تاسو معلومات درج کړي وي او تاسو څخه د هغه نوم هېر سوی وي یا تاسو رنیم کړی نه وي، نو هغه تاسو څنګه پیدا کولی سئ؟ راځو لومړی خپل کمپیوټر ته کمپیوټر خلاصو. د هغه څخه وروسته هغه ډرایو چې تاسو غواړئ معلومات پکې پیدا کړئ هغه ډرایو انتخاب کړئ. د هغه څخه وروسته دلته سرچ بار ته راسئ. په سرچ بار کې که چیرې ستاسو فایل ورډ فایل وي نو تاسو په همدغه شارټکټ دلته انټر کړئ. په دې سره به تاسو ته یوازې د ورډ فایلونه په همدې کمپیوټر په همدې ډرایو کې درته پیدا کړي. تاسو دلته داخل کړئ DOCX، نو په دې سره به ستاسو په کمپیوټر کې ټول هغه فایلونه کوم چې په ورډ کې تاسو لیکلي دي هغه به تاسو ته همدا کمپیوټر سرچ بار راپورته کړي. تاسو ګورئ دلته په دې کمپیوټر کې 502 فایل تر اوسه پورې د سرچ کړی دي. هغه فایل پیدا کړئ چې په کمپیوټر کې تاسو اوس اخري کې کارواني کړی وي. نو د هغه لپاره تاسو خپل هماغه فایل ته راسئ، د هغه فایل شارټکټ ته راسئ. مثلا ورډ فایل دی، ورډ فایل ته راځم، ورډ خلاصوم. کله چې ورډ فایل خلاص شو هغه څخه وروسته دلته ماته ریسنټ راکوي چې دغه تاسو وروستني اخري فایلونه دغه فایلونه خلاص کړي دي او دغه څخه که غواړئ چې نور هم دغه فایلونه وګورئ نو د اوپن ادر ډاکومنټس ووایي انتخاب کړئ او دغه څخه وروسته یې اوپن کړئ او یو ځای یې ست کړئ. د اکسل د فایل شارټکټ دلته وایي چې هغه عبارت دی له X L S او X څخه. دې سره کوم فایلونه چې په اکسل کې لیکل شوي دي هغه ټول فایلونه به تاسو ته دلته په سرچ بار کې راپورته کړي. یوازې او یوازې اکسل فایلونه راپورته کړي، تاسو ته بل هیڅ نه راوړي. په همدغه فایلو کې تاسو کولی شئ چې خپل فایل انتخاب کړئ. له پاورپوینټ څخه وي نو دغه دپاره دغه شارټکټ دی ډبل او که چیرې ستاسو فایل د اکسس فایل وي نو د اکسس شارټکټ دی ACCDB. دې سره به تاسو ته د اکسس ټول هغه فایلونه راخلاص کړي کوم چې تاسو په